خو مونږ وایو نه، مونږ عمران خان له د روره لاس ورکړی دی، او چې څو پورې هغه دا لاس زمونږ مات شوی دی نو دا به هغه سری. خو زه خان صاحب ته دا وایم، که چېرې دغه شانته دا خلک دا کوم ظلم چې هغوی کړی دی اغورس، او پخپله نه پخپله دونه نران نه دي، د ټولو د دوزې لو پولیس را جمع کړی وو او مونږ پسې راوستی وو، او بیا زمونږ تاسو دا ملګري مې ناست دي، د یو غټ پروګرام هلته جلسیلا هلته کې جوړ کړی وو په 15 تاریخ باندې چې راتلل، او هغه ټولې په ځای باندې بند کړل. زمونږ د کلي دونه پولیس راوستی وو په زرګونو باندې چې ټولې لارې بندې کړې، ټولې لارې بندې کړې وې. او زه خو ما خو د عمران خان مې نه یم، استعفا مې ورکړې ده، دا منظور هم نه ده شوې. نو زه دغه ډي ایس پي صاحب ته وایم، د آی جي صاحب په ذریعه یم، د ډي آی جي یم، او د دې خپل ایس پي په ذریعه باندې یم، چې دې ډي ایس پي صاحب ته دې وایه چې دا دروازه نه ده، دې کې ریټایرمنټ هم شته که خیر وي، که ریټایر او که ریټایر نه، نو مونږ به نه دا خپل چې دا دونه زیاتې دې کړې دي او زما په اوږه باندې راغلې د دې به نه تپوس کړو. نورو صرف دا تاسو ته لنډه شانته خبره کوله، چې که سبا تاسو ته څوک وایي چې دا او د دې کور، نو زموږ له کور دغه خلکو روان کړی دا یو څو کسان چې مې ارتیا کړو، که هغه زموږ دا اسد قیصر دی، که شاهرام دی، که هغه خټک صاحب دی، یو څو کسان، یو د مردان دا خان عاطف هم ورسره دی. نو خدای پاک که چېرې څوک د چا کورونه روانوي، نو الله او د الله نبي موي چې دا هغوی کور به ان شاء الله رحمان نه بچ کړي. مونږ له تاسو مخکې هم ډېر عزت راکړی دی، ان شاء الله الیکشن بیا را روان دی، خو د هغې نه مخکې د خان صاحب په 26 تاریخ باندې پنډې ته راځي، نو مونږ به دا د دې د تحصیل لاهور مرګري د رزړو د ثوابې تحصیل هغه ټول به په خپلو کې کینو، ان شاء الله رحمان په ګرد تعداد کې به د ثوابې نه ان شاء الله رحمان جلوس بوږي. زه د ماښام د بانک وخت دی، مونږ ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوو، مونږ لا هم ډېر لوی عزت راکوو، همیشه هم راله عزت راکړی دی. نو ان شاء الله رحمان چې زه به درسره د سیاست خبرې به نه کوم، سیاست به وروستو وي، عزیز ولی، خپل ولی، غم خادي، جنازه، دا د پښتو ملک دی او د پښتو ثوابی ده، هغه به ان شاء الله رحمان. زه یو ځل بیا ستاسو د ټولو د دې مشرانو، د هلکانو، د دې بچو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. الله هم په کورو عمران خان زنده‌باد، عمران خان زنده‌باد، عمران خان زنده‌باد، عمران خان زنده‌باد. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني، روح ډېره مهرباني.